بدل شو خان رنگ بدل شو کلمے وا ان شاء اللہ چلا باسی خان تول سنگھ کا دقشن دقشن ما شاء الله رنگی بدل شو لگ دقشن کور ور یو نمبر نمبر کوے یو کس ولا پدی خلا پوکے مور کے خجی خا خجی خا آواز والا ور کے اوکس نمی سر دور صحت ور کے فاس ذکر کرے جی ذکر کرے دغه ملګری لګه دمو ورکه دغه زه ته بل کس را کوشه تکړه اے یو کس دغه زه ته را کوشه چې دا پمپینګ دا ملګری ورک بل ورکی کوم بوکی څه خیر پات دغه سجو دا تراه میرانا ایران تک ایران تک بجته کوم ما ته هغه دغه څه پمپ کرا دی څنګه پمپ کوي Thank you.
خیر خاور مواجه خدا کا طریقہ صحیح تھا استاله بچی